استخاره کې مونږ دا یو څو غلطیانې کوو، دا ځان سره نوٹ کوي ښه. دا د استخارې متعلق یو څو غلطیانې دي چې دا بعضې خلکو کې لازمي دا غلطیانې موجود دي. اول نمبر غلطي خدا ده چې د استخارې دپاره نیک کېدل او د استخارې دپاره بدعمله کېدل دا ضروري نه دي. منګه خو وایو بعضې خلک مونږ تکالو کې یاره قاري صاحب استخاره به رالاونه کې ځکه تاسو خو د الله ولیان یو سم بزرګان رانه جوړ کړي دي او د استخارې دپاره خو بزرګي شرط نه دی، استخارې دپاره خو نیک عمل شرط نه دی، استخاره عام دی، بس دا د الله جل شانه نه د خپل کار د خیر دپاره طلب کول چې الله پاک ماته په دې کار کې خیر راکړي، ماته په دې کار کې خیر راواچي. استخاره خو د دې نوم نه دی چې مونږ به هغه کم خیر چې دی چې مونږ هغه معلوم کو. مونږ به په استخاره کې خیر معلومولو دپاره به مونږ استخاره نه کو، بلکې مونږ چې استخاره کو دا به د الله نه د خیر معامله، د الله نه به د خیر سوال کو چې یا الله پاکه زه دا کار کومه په دغه کار کې ماته خیر میلاو کړي، په دغه کار کې ماته خیر واچي یا رب کریمه. استخاره به د دې دپاره کو. نو دا ورله شرط نه دی چې زه ګناهګار یم او زه خو چې استخاره وکړم به ټیک نه خو کوم مفتي صاحب تاسو راله وکړه قاری صاحب تاسو راله وکړو نو ډیره بخی. دا غلطه خبره ده. د استخارې دپاره نیک کېدل ضروري نه دي ښه، دا هر سړی کولی شي او بل څوک یې ځکه نشي کولی چې په استخاره کې کم الفاظ دي که نه، دا ټول الفاظ او دا ټولې الفاظ چې کم دي دا متکلم صیغې دي، متکلم. نو دا هغه متکلم ته راجع کېږي څوک چې دغه استخاره کوي. نو ضروري خبره دا ده چې یو سړی استخاره کوي چې دی په خپله وکړي اگر که دی ګناهګار دی. نو دا غلطي ده ګوره چې مونږ وایو چېرې قاري صاحب به راله وکړي، مفتي صاحب به راله وکړي، دا دینداره دی او دا خو بزرګ دی او دا خو دا دی او زه خو ګناهګار یم. نه جي نه، دې د دې اعتبار ولا نشته ښه. اعتبار د دې نه دی چې زه نیک یم او د ګناهګار یم، دا به اعتبار نه وي ښه. نو استخاره چې کې دا به ځان له پخپله کې. دویمه خبره لکه بعضې خلک که نه هغه وایي یاره قاري صاحب تاسو موږ له معلومات وکئ، بعضې خلک ما تکالو کې قاري صاحب کتاب به راله ونه ګورې، پال به راله ونه ګورې. نو دا ګورې هغه د غیرو خبرې وې ښه، هغه به پخوا کافرانو پخوا به غیر مذهبو دا چلونه کول ښه. نو هغوی به بیا پال کتو، کله به په ویډیو کې به کله ریډیو کې یا دغه شان په ټي وي په دې شیزونو کې به راله یاره ځان له پال وګورې ځان له دا وکئ. نو دا خبرې دا د هغه پخوانو غیر مذهبو خلکو خبرې دي ښه. نو تاسو به څه کوئ؟ استخاره به پخپله کوئ، چاته دا مه وایئ چې یاره ما له کتاب وګوره، اصله خو علم غیب نه دی چې تا له کتاب وګوري. نو دا خبره ځان سره یوه نوټ کوئ. دویم نمبر خبره دا ده مونږ چې کله استخاره کوو نو دا به د دې دپاره کوو دا استخاره چې الله پاکه زما په دې کار کې ته ما ته خیر واچې، د دې دپاره به کوو. د دې دپاره به مونږ استخاره نه کوو چې مونږ دغه خیر معلوم کو، د دې دپاره به استخاره نه کوو. دوه خبرې شوې. دریم نمبر خبره دا ده چې د صحابو نه په دین باندې بل داسې څوک ونه چې په دین باندې عمل د صحابو نه ډېر وي نشته که نه. نو بیا پکار ده چې صحابه کرام هم راتلې او دغه شان پیغمبر خو بیا هستي وه چې د هغه د مخه د تمامه دنیا پیدا ده. نو بیا به په هغه زمانه کې نبی علیه صلات والسلام به استخارې تلقین او د استخارې طریقه به هغه به صحابو ته نه ښودله، بلکې هر یو صحابي به راتلو او بیا به پیغمبر ته و چې د الله رسوله ما له استخاره وکړه. نه جي نه. نو ما درته څه وویل خبره هغې خبرې له زه په خپله باندې رالم چې استخاره به ځان له پخپله کې که د دې دعوت وې او د دې اجازت وې نو صحابه کرامو ته به نبی علیه صلات والسلام اجازت ورکړی و. بیا به هر یو صحابي راتلی او ایسته به نبی علیه صلات والسلام ته بیانوله خبره چې نبی علیه ای د الله رسوله ای نبی علیه صلات والسلام مونږ له استخاره وکړه. نو داسې څه خبره نشته ښه جي. نو استخاره کې به مونږ دا غلطیانې دا لازمي ځان سره نوټ کړو ښه چې چاته به وایو نه چې ما له استخاره وکړه. استخاره به پخپله کوو. ولې چې د استخارې کم الفاظ دي او کم ټکي دي دا ټول متکلم صیغې دي، دا ټول متکلم صیغې دي او دا هغه متکلم ته راجع دي. نو استخاره برای کرم هغه ځان ته پخپله باندې کوئ، چاته مه وایئ چې استخاره کوو، ځکه د دې په اسلام کې هېڅ حیثیت بیا نشته دی ښه چې بل ته ووایې چې ما ته استخاره وکړه. د دې حکم نه دی راغلی په اسلام کې. استخاره به ځان له پخپله کې نبی علیه صلات والسلام صحابو ته هغه الفاظ ښودلي وو، هغه طریقې ورته ښودلې وه، بیا به صحابه کرامو ځان ته پخپله باندې کوله. نو دا خبرې ځان سره لازمي یاد وساتئ او دا غلطیانې په استخاره کې مه کوئ.